طبقي شيء ذي كريتنا بشاتو أكتبوا ولا كيفوا فصرف الدروس هذا بسيط غوتين روس أو دا كان يبقى كثير دي لا أو كنا في أصلا زمرة ما نبي نما ورته بابا جی صافه دی وینا خدا ما داران ډیر خپش نما دا وای دا نبی ما تخفل محبوب دوست دی ما تا دوست دی راته ویا بازار یو دن لا أتذكروا فتن خذ منه ما جور شرط لي مرة يا بيك بأحد مر لقي إنه واحد للذكر ما صارت كثير جوال لجبان ما كانت حضور مبارك ما وصي أخر ما أحد خبينا مر بلي ما تواي كذا حدم رسر زردماش زبيتون لكم تحت فلا بغير ذكروا مشرفون ضرورت سعودهم ما تفضول ويلي سيدا حدم رقرب وفحنا مگر دمرة يخفل ضرورت بصورت داو الحديث ليه مزروي إذا قوم نفي دي دنيا جمعتي قسم لنبت الدنيا وعرم عانت الدين تفوسكم زكما الدين خرابي يسو پورے میں خدای سره فیسنی شوی عربی کی ماتن جو استاد یوسف نے چار صفت کی چیز ظاہر خلی و باطن خرابی ہوئی علی سمت ابی سرین علی خلق ابی دفلان کی وزارہ فخر ابو زردہ ہو دن عمل ابو جہل ابو ذر پر سادہ جاموں سے شڑل جانے آغا حضور ویلو شڑل جانے اور سچ تکبر و حیرت ما تو استاد سے بھی شیخ الحق سے سادہ شڑل جانے اور سے لگر دندار حقا اور حضرت مولانا شبیر احمد عثمان سے بخشت جانے اور حضرت تانوی سے بدرمیانہ معتد شان مرشا سے بمبیر قیمتی جانے شاوہ سویدہ عملی بھی خدے ہوئی اتم افارک قل من حرم زینة اللہ التي أخذ عبادی والطیبات من الرزق قل هي للذین آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة ابن عباس حدیث بالراشی كل ما شئت والبس ما شئت ما احتاج كتسلطا صرف ومقيلة تسفر يا غفر وتسوسك يا غسوة فإسراف نكي أو تكبر درجران امام مالک سے بقیمتی جامع ہو یو پٹو پیدا ہے زمانے دا سرور سو اور خادمان بت محکروانوں سے حرم کا بڑا درس امام مالک اگر بھئی چپڑے چالے نا احسان فکری اخدے پدے خوشحالی کی چیز اخدے دا نعمت ہر پتا سرکر لیکن بچوں تو سری ڈوڑے کی دے جانے واؤ والا رو یغی واغن دی پشو لیکن اللہ رمور بے خوشحالے اور خدے پاکے بندگان سب دخلے نعمت استعمال کے اور قدری کی شکر ادا کی خدے پاکے لئے خوشحالی اگر بھئی عالم سڑے میں پسخا جاموں کے نظر یو خدا چیوی ورسرا خدا خورا اور چیوی ورسرا اور سخا جامع غندلو دا خنرا احانت دلائن البتہ کہ دمر دوی مقام دے ورسلی جاگا خبل خیخ رام کئی او زڑے غندلو بے خدا دیر دائدر فکر شمتیادہ وجنا خراب جامع ویدان رہا دا کتاب العلم کی
من احسان کولو تو ما تا سره دا نو کړل اوازه ورته یادګیرنه کې تکلیف ورسره ان ذا صابه وابرا فلم يسمع وابرا فطلبا دا د لغات او تفسیر راته بیان سم قولوا نمرات حرام مال ترمذی بسر کې ویلو دا صدقې نه کې ورپسې رسو ادای دا مدار چې د حرام مال تو صدقه آیات کې دې ته اشاره شان او شاته به کې ساره با فقیر ربا سسته وای ګټه ده خدای سره وکړه د خدای په نوم ورکړه چې په ادنا درجه یو په لای کبیر ربا دې فقیر وير بالصلاه او مولانا شبیر احمد عثماني ته رحمت الله دا ورکول مثال د دستور بظاهر سړي مال کم شي او دا فضلی جوزي لکه سړي جلابو نو ګن بلا جوزي او رسو صحت راشي او دا ربا مثال لا پرسو خلق وی غشتو بدن غشتو او دا به یو ځل ګړس کوي یا به دانه جوړي یا به بل څه ایدل یعنی دا خجوری پاندازه دا حلال مال دا خیرات انا طیب حلال توجی دا سی قطعی لکه سری چی بیان قطعی یا جونگی فلوس اس بچی توجی او فصیل دا وق بچی توجی امون ورد بیان وی لکه بیان چې سړی په مینه او په محبت رو غټی دغه شان ولا خدای صدقه غټی او خدای په یمین قبل او استاد دې کې عزت دا مالکم دی او عزت د فقیر مالک ورکون چې سخی ته خدای وای چې تاسو مال راکړو دې مال نشته دي تا ورکړه مال را سړی خدای له ورکی څومره لوی دی عزت خبره او فقیر ته وایي دا خو زه درکړم نو مالک نه خدای قبلې فقیلا او خدای پاک ورکی فقیر نه دا خدای لاس پکې واسطه سره اما دا زمانہ براشی چې به صدقه سنت دا د حضرت عیسی علیه السلام زمانہ وای مسلمانان بلدي جهادون کې بشکان شي ای باندې روحانیت به دومره غالبي چې ورته د خپل پیسې وړه عدي بن حاتم لحاتم قيس مشروع إلى رجل نصراني وبين مسلمان نبي كريم ته یو څه عالم یو شکایت د فقر کو او بل شکایت د لارو د شکیدو کو چې لارو کې شکر سید الکائنات وي د لارې شکیدل به ختم شي دا څه وخت راشي چې قافله به روانه یې قافلې ته وایي
بغیر حسیر، بغیر د څوکیدارانو، بغیر بدرګینه، بغیر محافظینو نه به قافله روانه او دا به ختم شي. عراق نه به مکې ته قافله روانه وي، امن دی. او دا فقر چې د قسم د قیامت به رانشي چې څو پورې داسې وخت نه راغلی سړی به صدقه ګرځوي چې څوک یې والي پرې خو څوک به یې نه وي. او تاسو کې به هر سړی د خدای په مخ کې ولاړ وي، د دغو د خدای په منځ کې به حجاب نه به ترجمان یې ترجماني ولو خدای پاک ورته تعالی مان نو درکړه دی به یو خدای به ورته پیغمبران نو درلېږلي دی به یو نو دا پکې څه کړي نو ښي طرف ته چې ګوري د خلاصي ځای ګوري نو هلته به اور وي، چې دس طرف ته ګوري هلته به اور وي. نو پام کوئ د اور نه ځان بچ کې اگر چې په ورکولو د نیمې قجورې د دې دوه مطلب دی، یعنې صدقه وکړئ که نیمه قجورې یو د اور نه پرې بچ شي، یا که پردې حق در باندې د نیمې قجورې هم نو ورکول یې وکړئ چې د اور نه بچ شي. او که سړي سره قجوره نه وي نو په خوږه ژبه یې ځان خلاص کړي، د صدقه نه شي کولی نو فقیر مرض. یو سړي پسې به څلوېښت ښځې روان، دا جهادونه به شوي، سړي به ختم شوي او صرف ښځې به اوس هم د شمېر د ښځو ساعت په ساعت زیاتېږي او پیدا کېږي هم ښځې ډېرې. سمه یعنې خجوره که نیمه هم خیرات کوې نو په وی پیاز دی خو په نیت خدای خو اخلاص ته ګوري ډېر وایي او سخاوت هم په ډېر نه دی، سخاوت د زړه په فراخۍ دی. ومثل الذين يكونون بيد رضا لپاره او تثبیت من انفسهم، تثبیت معنا ده چې په زړه کې مطمئنې په دې ورکولو وج بینې او نه څه تنګي محسوسوي، په زړه کې خوشحاله وي چې د خدای په نوم نه ورکړه. نو تثبیت من انفسهم د چا جبر کیني تنګېدل په زړه کې نه راځي، په زړه کې مطمئن وي. بعض سړی خو سخاوت وکړي خو پریشانه وي چې زه به څه کوم. نو دې تثبیت من انفسهم زړه یې مضبوط وي. وایي چې آیتونه د صدقې نازل شو د جهاد لپاره، نو کنا نحامل موږ به پنډیتوب کوو، املا به بوجونه وړل په مزدورۍ. یو صحابي مبارک دی، هغه ډېر شی راوړو د خدای په نوم، نو دی منافقانه به یې ډېر ریاکار ته ګوره او بل سړي څه لږ شی راوړه دوی به خندل وي خدای پاک داسې کوي. نو دا آیات نازل شو والذین یلمزون المطوعین من المؤمنین فی الصدقات والذین لا یجدون الا اجرهم فیکفرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب الیم. دواړو پورې خان که څوک ډېر د خدای په نوم ورکړي او که څوک لږ ورکړي. که حامل پنډیتوب دی املا به مزدوري کوله، د خلقو سامان به یې وړه او نن سبا مونږ کې بعضو خلقو سره یو لاک روپۍ دي، هغه عمره سخاوت پکې نشته لکه پخوا ځان یاد. یو ښځه راله ما نه سوال کوو، ما کره کور څنو یو قجوره مې ورکړه او هغې سره دوه ماشومانې جینکې لوریان، ما قجوره یې نیمه کړه، نیمه یې یوې لور له ورکړه، نیمه یې دی په خپله ونه خوړه. چې لاړه حضور پاک راغی هغه ته مې ویلي نو هغه وایي چې چا له خدای لوریانې ورکړې
اور دې تربیتو کې خدمت وکړي نو د لوریانې به د لپاره حجاب شي د اور نه ولې د لوریانو په پیدا کېدو کې زیر راغلی دی او د زامنو هغې کې نه راغلی زامنو کې اکثر خودغرضي وي چې د لویشت د ما کار به کوي او لوریانو کې خو دا شي نه لوریانې خلک واده کوي فضیلت د صدقې د روح جوړ سره د شمسیانو د فقر نه یریدون یعنی هغه سړی چې خواهش د جمع د مال لري ځوانې چې به خده کوم زه به کور جوړم او روح جوړ وي دې خو پیسو ته ډېر محتاج نو د ده سخاوت لوی شی دی او یو بوډا سړی چې د ځنکدن حالت کې وي فلانکي له ورکړې فلانکي نه خو د دغه وخت کې د جمع د مال نه دی او زمانې نه اوسې دی نو د هغه ورکولو کې دومره ثواب نشته لکه د روح جوړ سړي چې خواهشمند د جمع د مال شح وی حرص د مال او بلغت الانفس ترى اللحظة الشحيح إذا أمرت عليه مالي فيها مهينة زمم شحيح حريم شح حرص أنا شفاعت بنی یعنی هغه شفاعت چې جبري شفاعت او د دنیا شفاعت دال تنش نفس حلقوم تورس میں پلان کله زمره ورکی او پلان کله حال دا چې د خپل په قانون کې دا د پلان کړي یعنی د میراث په اړه بیان حضور مبارک ته وې اینا اسرع بکلحوقا من کې به کما طاقت زر ضرورت وی چې دا چا لاس وګوري حضور مبارک بیانو خلا من با اکثر که راغون شنو دیوال تا بودری دن دا چا لاسه نوابداسه کو دا چا لاسه بودی نوگود لاس دا سعودیو زکا قامتی لون شمرا زینب بنت جحش کما غلنده و لاسه بیت پیشی دا حضور مبارک تا بودوالی بیادنا لسخاوت مرادو رست پیش حضور مبارک د ابهام په شکل ورته چې چا الله سوګو دغه چې سره صحاوت کې خلاص اسنار منه نو من بدن لا واش لا سره په څونو سعودي لا سوګو نو به رستو پیش او خو سعوده مخکې نه وفات شو مخکې وفات کېږي نه چې ګورګړې لا دې صدقه او سعوده نه یاره وکانه تر حاله او زینب بی زر رسیدن کې و حضور پاک دې بخپل لاس سره کار کوي دا توي ورته سرخا وړه ودلو او نکریږي کول دا به کول او غینه به صدقه ورکړي خود کې سخاوت کوي طبعا چې شقینو به ډیره خود شما سرګنده صدقه خدا په پټه کوم یو به بهتره څو علماوی فرق به سرګنده خدا یسو در باندې ګمان د فاسق او لغون کې باندې او نفسي په پټه خدا او شان ورسات د حالات به اعتبار د فنیت پورې ده چې سړی نفسي خیرات کې نیت یا کاری مقصد دی چې خلک هم شروع کړي دا بد خبره دریاکار تعلق سره راځي زړه کې ځاني حدا خلق صفات څه
بخل کو صفت کو اسی په هوا په ټوسو باندې خوشالي دي صفت دي هغه وکسانې چې اصلي چې د ذل د خدای کې د ولاړې د قیامت پرد یو پکې ده فاعفانا تعالی چې معلومات یو سړی دومره په پټه خیراتو کې چې ګرس لاس تم پته نه لګي چې څه څور دغه په فقیر له ورکې خدای او غني ته ورکه او پته ورته نه لګي دا یا سره شریعت فقر ویلې او له واقع زکات واجبه نو د فقر علم په سړي ته نه راځي په پردو خلکو هغه کې بنا په ځوان باندې د ځوان نه پیدای چې دا فقیر دې بچاره پټو مال او چاته پته او زوی له نشي ورکول اگر چې فقیر ځکه د زوی معامله په ځوان نه ده د زوی معلوم بیا خو هیڅ دا زما زوی دا مشه زینه ده نو غني لکه په ګمان د فقر ورکه زکات دی او کزوی لدی ورکه تا خطاوتی نو زکات لینی کی زمون پا مدف کی لکه دا زوی علم پا گمان منه بنا پا واقعیت بنا ده او ایکی تحریت عجد پیشتا او نپا کشتی وارا سید الکائنات یو مثال ویلے ده ای بنی اسرائیلو کی یو سڑو صدقه رو کلا بیرا چاله ورکوم د شپې مخې له سړی راغی هغلی ورک نو ساعت خلکو یاره لانکې غل له دومره خلکو پیسې ورکړي نو دې زړه کې وي اللهم لک الحمد خدای تعالی را ثنا راځي زه ستا په فیصله راځي ما فقیر نیک سړي له ورکول غوښتل او په تاریخ په لاس کې واقع شم نو خدای ستا په فیصله راځي بیا وی نور صدقه کو نو چې پرېښوده نو په لاره یو ښځه راتله زیناره روانه وه نو ده وله ورکړه خلکو یې بېګانه کې زیناکاره ده چا دومره پیسې ورکړي دې چې خبر شي دا خو دانیه وه نو دې وی خدای تعالی را ثنا ده په ورکولو د دانې یعنې زه ستا په دې فیصله راځي ستا به داسې خوښه وه یعنې ما خو زیناکار نه ورکړو دې ته رضا بالقضا وایي او تسلیم د حکم د خدای نو بیا یې صدقه کوم یو ځل غل و یو ځل زناکار و بله ځل نو بیا خوب ولیدل چې تا د خدای په فیصله باندې د رضا اظهار کړی دی نو شی چې غني به اوبه وباسي چې ګوره زه داسې خلک شته په مخ ته ځمکې چې په پټه ورکول غواړي او زما غوندې مالدار له یې راکړه نو زه ولې نه ورکوم نو شی چې غني به ته یې برسوي او زناکاره به د زنا نه بچ شوي او غل به د غلا نه بچ شوي ستا په دې ورکولو او زنا له روانه چې پیسې وګټلې واپس نو ستا ورکول په ښه ځای کې ولګېده د لوی بدعملۍ نه یې بچ امام بخاري د دې قایل دی چې سړي زوی له ورکړه قصدن خو به نه ورکړې خو تا زوی له ورکړه پته نه لګېده نو زکات ترې شوی دی او دا ټول امامان وایي نه قصدن به زوی له نه ورکړي د زوی علم کې خو ګمان نه راځي نو زوی له دې ورکړه نو زکات نه کېږي او نفلي خیراتونه کېږي اوس دې صدقه کې ذکر نه دی شوی چې دا زکات دی که څه دی عن ابن يزيد وي دا دې لارې ونکي درې واړه صحابه دي وی حضور مبارک دومره احسان کړی دی ما سره چې زما لپاره یو جنۍ غوښتې ده آن کهني رالی واده کړی دی او یو ځل زما نبي کریم ته دعوه راغله زما په حق کې فیصله وکړه دعوه څنګه وه
وكان ابي لما ناسيو يزيد دا غينا بدل لخر مضاف الله نه د اشرفي چاله ورکی جماعت کې دا فقیران لا ورکاو ظاهر دا سمارمی چې صدقه عامه ویزوار لم اصلی کمی کاکا دما پیسو تاجر کنماله راک کور ترالم ماوی ماوی یو سلی دا لدمر پیسی راک پلار میں ورطا پلار میں راتا ہوئی چی ما تنیات کرم ما خوچی سیلہ ورکل نو چک چالا بے ورکل دو واپس ماوی نا ما خودم سلی آغشت نبی کریم ندامی لنا یزید دوی چې ستا سمیت و اغوشو لا قمیوی او تا چې ستا غشتی اغستا او پیسره زمان پاک یو بلا او دا صدقه عامه وقتو ذکر صدقه خدای بقر شرط او تملیکی وی نو تملیک تا پانا دا خپل مرد نا بلکل علاقه ختمون دی نشده چې ورکی یازوی تا او پلار تا دی منافع مشترک دی آئے کی تملیکی تا مراد علا بخیلات پرطول خورد دیکھا دیکھے اعزاز دی فقیر پا جس لاس مور کا آمو ارتدا سے خور روان پکمانے بنوان زمون طرف سے استحاد کی داگوڑی دا سے وردی دانا یا پخلق کنا دا حمامان ورطناسی دا سے پلمن گولو گولو دورا گولا او دیو کے خوشاک حلکہ دا ذلت نخدا سر جاروالے سر اشارہ دا عزت پشک بعض خلق بوزی کنا چی بوزی نا چمڑا نوٹی چمڑا کلی نو داتے ولور کنا کسا غلی خنا نکر خدا عزت پشکل پلیفافا کی میرا پترانا ورکر داننا نو ورکولو دا عزت پر طریقہ کرے پخیلات پا ورکر انا دا کتاب المساجد کی شمار طیفہ دے وعدم کولش اللہ غالبا اکثر بشام النشافی عبادت اللہ کی الحمدللہ تبلیغیان بانے منطلق ذکر تبلیغ بنا رکھیں سب دا یو دے سب دا بلی یو بل سر محبت د خدای د دین په فکر کې را جمع شي او د خدای د دین په فکر کې جدا شي الله دنه خدای کې ټول باعثونه د کشش وي هم مالدار هم منصبدار نو دا چې خدای ته خلار چا مېلا او د دې ارث باوجود دی او دعوت هم دا غیر طرفه راشي دی وی د خدای نه الله دام لذلك يعني مخي ودوي جي بخيلا فرقي جي تستم فتر ظاهرة خدام عالمي جي فخبلا ورکول فتر دیوی دام ثواب دیو کده چا په واسطه خادم ته ورکړه خادم له ثواب فقال هو احد المتصدقين دا خادم یو د متصدقین ایو خدا ملک دا وجنا بل د خدمت دا وجنا یا احد المتصدقین دین په متصدقین کې داخل اگر چې ثواب کې به فرق دی دلته د ثواب ورکی چې په اخلاص دی اکثر دا ناظران چې کنه امامان لچ دانه معنی ورکی دا تکان خان بابا ورته یو سوي دی بل سوي ارشتلې دانه ورکی به امامان چې هغه په زړه په اخلاص ورکی په محبت ورکی نو دې په یو د متصدقین کې شامل نه رحمیت نه دومره چې څومره د رواج مناسب دا یو مسله تخی هغه صدقه به کې چې رستو تا ته غنا پاتې شي
لا صدقة إلا عن ظهر غنا دا ظهر زائد لفظ ده ان إلا غنا يبقى رستو غنا پاتش دا سی بنکه چی هر تو ورکی و بیسان لخلق تسواری دا سی ورک رکوا چی رستو تو مستغنی پاتشه چاہتا بے محتاج الا ما یبقی غنا عن ظهر کا آغا غنا چی رستو پاتش الا عن ظهر غنا الا ما یبقی غنا البته که یو سړی دغه درجې ته رسېدلی چې د غنا د نفس ورکړي او د هغه په حالاتو نه معلومېږي چې دې قطعا سوال نه کوي نو خیر دی لکه ابوبکر صدیق ټول مال د خدای په نوم کې ورکړ د تبوک په جنګ وایي دا استثنایي صورتونه دي یعنې عام حکم دا دی چې داسې صدقه مه ورکوه چې ځان له پخپله محتاج داسې صدقه ورکوه چې ته پخپله غیر محتاج پاتې شي ومن تصدق هو محتاج چې سړي صدقه وکړو دی پخپله محتاج یا احد محتاج یا په دفتر کې دین حق دی تا باندې خرجونه دي او خلقو له خیراتونه کې دا ونه اول دین ورکړي دین ورکول حق دي د صدقین او د اتقوا د هبین او غورت علیه اتقوا حبه او کنو دا نور سجونه رد کیږي اتق کے خلاف درست من راشي لیس له ان یطلق اموال الناس دته دا حق نشته چې د خلقو مالونه دي ضایع کوي یعنی د باندې قرضونه دي او د خیراتونه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من اقدام اموال الناس يريد اصلاحها څوک د خلقو له قرضونه او نیت یې د اصلاح او ورکول کوي اطلقه الله دې مخته هلاك الا ان يكون معروفا بالصبر مگر کدا چې ذات چې معلومي معروفي په صبر ويوسر على نفسه في قربانيو کې خپل ځان ان خپل ځان لست کې بل مقدم ولو كان به قصاص اگر چې خپل محتاج لك ابو بكر شتول مال خيرات وكذلك انصر انصار المهاجرين يعني انصار المهاجرين صار قربانه وانا حبي اقرب به خبرك وانا حتى النبي صلى الله عليه وسلم الى المال مال زائد يدون لما نكره فليس له يضيع اموال الناس الا بالصدقه چاته اجازت نشه چې د خلق فرضونه یا د خلق امانتونه او د صدقې پنیت ورکړي خلقونه وخانه کامل مالک مثال ته ګوره کامل مالک چې توبه به قبول کړه په سلام سره مخلفین کې د وی ټول مال نفسه په امسك عليك بعد مالك وهو خير لك ثم ارزان سروسات داستا قلت فيني يمسك سهمي الذي بخيرا ما هو اغا برخل نزمك زمات بخيبر كده اغا زان لساعتما وباكتول مع اللحظيب ونمر سيد الكائنات وي خير الصدقة ما كان عن ظهر غنا بهترين صدقة غلا شدا غنانا نوي يعني رستو غنا ليس ما يبقي غنا بعده وابدأ بمن تعود او شعورم فصدقه که آغا چانک آوان چستا پایال داره کی بچی دی شزری چکور نوڑی او نیت پکی دا صدقه که دا طول صدقه زور پاک دامنی اختیاری خدای پاک توفیق ورکړي او چې څوک استغنا کوي خدای باندې کوي او چې څوک سوالونو ته ځان راځي نو خدای دغه شان او یو ګسات امړي نه دې سوالونه وکړي
نن نکاوه صدقه دا موه چې سال لبکم بل سبا سپته لګي ته به جمدې کمړه دی الا یو دل حضور مبارک دام مخکې ویلو چې زړه کې سودا راشي ما ذکر منځو کو نو زور کور ته لاړ بیا وروت خلک حیران شو چې څه ضرورت وی قربان څه چلو وی کور کې مې سره ضرور د صدقې چاره وړو ما وی چې را کړه شپونه کې چې اوس یې ورکړه نه نن نکاوه صدقه دا موه چې سال لبکم بل سبا سپته لګي ته به جمدې کمړه دی الا یو دل حضور مبارک دام مخکې ویلو چې زړه کې سودا راشي ما ذکر منځو کو نو زور کور ته لاړ بیا وروت خلک حیران شو چې څه ضرورت وی قربان څه چلو وی کور کې مې سره ضرور د صدقې چاره وړو ما وی چې را کړه شپونه کې چې اوس یې ورکړه نه تحریزو کې خلقو ته ترغیب ورکې چې صدقو کې او سفارشم پکې کول شي بالو ته وای او خورس بنگړي انا اوس په خبرو کې سفارش کوي تاسو له خدای ثواب درکړي باقي د خدای څخه فیصله هغه ما په جيب خدای سرګند دي شابه ما بي بیرانه وي سیر د مکینه مې مور راغله د غریبه ده سور سره احسان کوم دی او لا تو کی فیوکا علیک مزی ورته ما چوا خپل مال دولت تا سره به خدای دغه معامله وکړي انا دما کول مکه خدای بر سره دغه معامله وکړي او ورکول کوو چې څومره دی وسی اربخي انفقي وجودي سمه دا حدیث مونږ ویلو د صلات په موضوع کې سمه سړي باندې چې امتحان راشي په حق د زوی او ښځه کې یعنی د هغوی د وجه نه فی په معنا سببي دی ښه نه د زوی او د ښځې د وجه نه دی غلط کارونو کې په امتحان کې راشي د هغوی کفاره صدقه ده نه پوهې که نه هغه لویه فتنه چې را روانه ده په امت کې وی هغه ستا په موجودګۍ کې نه راځي نه بابو صدقات چا کړي په شرک کې او ایمان یې راوړه اتیر صدقات هم ورته قبلیږي د برکت د ایمان د وجه انا دور ورته وایي تا اسلام راوړی دی سره د تیرو عملونو نه هم تا ته حساب دی یا د اسلام راوړی په برکت د هغه تیرو عملونو چې تا کې ښه خوی پیدا کړی انا خاوند د ښځې په پوخ څیز نه خفه کېږي او په دانو خفه کېږي چې دانې او ګوړې ورکړي انا او په ښه ډوډۍ یو خپ طالب له ورکړي یا مسافر نه په دې خاوند نه خفه انا ملائکه آواز کوي روزانه اللهم آت منفق مال خلفا خدای چې چا د خدای په نوم ورکړه هغه له د هغې بدل ورکړي او داسې وایي ما من یوم یصبح العباد فی الله ملکان ينزلان دو ملائکې راکوزېږي یو وایي اللهم آت منفقا خلفا خدای چې څوک د خدای په نوم ورکړي هغه له د هغې بدل ورکړي او بله وایي اللهم آت ممسکا تلفا خدای هغه سړی چې شمتیا کوي هغه له تلف ورکړي خو د بخیل څه مثال دی د بخیل او د هغه داسې مثال دی لکه زغرې سړي اچولي متصدق چې څه ورکول کوي زغرې ارتېږي او بخیل سړی چې ورکول کوي زغرې تنګېږي
دې جیب ته لاس چې خو جیب ته لاس نه رسي پښتانه وایي که د پلان کې په جیب کې لړم دی لړم چې کوم دی پروت دی لاس ورځي مثال د بخیل او د منفق د دوه سړو دی چې هغوی د چوغې زغرې اچولي د اوسپنې د تونه تر خور یعنې د چا دې ځای پورې راغلي د چا دې ځای پورې ګوتو ته ورسي ګوتې ولا پټې مر راخکې کېږي چې د قدمونو نښې روانئ چا جبتین ویلي چا جنتین ویلي دواړه یو مطلب دی سم یعنې د خپل لاس د پیسو نه خرچو کې یا د تجارت د پیسو هر مسلمان سناسه ورکول پک لازمیږي قربان کې چا سره سني په خپل لاس له کارو کې او چاته د فایده ورسي او دا غینه د صدقو کې وی که دام نشي کولی وی یو غمزده حاجت من سره د امدادو کې ملحوف مانا غمزده وی که دام نشي کولی وی د معروف حکم دیو کې او د منکر نه د منع کې خلک وی که دام نشي کولی وی بل چاته د شر نه رسي ځکه دام د صدقه او باب قدر دین اوس پس مسائل شروع کی باب قدر کم یعطا من الزکاة و صدق من پیاشات خیر سمره والکول پکار دی اکثر فقهای احناف بای چې دومره بچاله نه ورکوي چې نصاب ته رسي نو دی وی دا ضرور نه دا خو د حاجت پر یو سړی واده کوي ته ولا زیاتې پیسې ورکړي نو وی که چاله ګډه ورکړي هم راغلی ده نو صحیبې انصاري ده حضور مبارک د غوښه راولېږله عایشې بیبي ده نبی کریم نو صحیبې ته لېږلې وه ګډه هغې حلاله کړه څه غوښه یې عایشې ته راولېږله نو چې نبی کریم کور ته راغی وایي څه داخلي پخلي څه شی شته وایي صاحب نو صحیبې موږ له غوښه رالېږلې ده دغه شته نو حضور وایي ها ترې راوړی خیر دی فقط بلغت محلها هغه خپل ځای ته رسېدلې ده یعنې زمونږ صدقه شوې ده تبدیل د ملک سره څه بدلېږي تبدیل د عیان راځي او باب زکات الورق د سپینو زرو زکات څومره دی په 200 کې 50 روپۍ دی که نه باب العرض فی الزکات دا یو بلې مسئلې ته اشاره ده قیمت ورکول په زکات کې څنګه دی یعنی په تا دانو په ځای پیسې ورکړي تجارت تی پیسې در باندې لازمیږي د هغې په ځای طالبانو له کتابونه ورکړي دی وي دا روانه حضرت امام ابو حنیفه او احمد صاحب وایي او امام بخاري هم دا خوښه کړې ده چې سامان په زکات کې ورکول لوازم مالک او شافعي صاحب وایي نه هم د هغې جنس نه به ورکوي چې کوم جنس کې زکات وي د دانو زکات به دانو نه ورکوي د سارو به د سارو نه ورکوي دی وي روانه باب العرض فی الزکات سامان په زکات کې ورکول طاووس صاحب وایي چې معاذ صاحب یمن ته راغی نو د یمن خلقو ته وایي راوړی ماله بعرض سامان ثياب جامع خبيث او لبيس خميس ویلو یا لبيس خميس صدرونه او لبيس عام د اغوستو جامع په صدقه په صدقه کې راوړی په ځای د اوربشو د جوارو احوان علیکم دا تاسو ته آسان دی په راوړو کې وخیر لاصحاب النبي صلی الله علیه وسلم بالمدینه زه لېږم مدینې ته په لېږلو کې مثلا دی اول ته ضرورت هم زیات دی دانو د اوربشو په ځای کپړې راوړی بدلې واش مارته څه ما لیدلې په عربو کې اوس موجوده حنبلیان ډېر سختي کوي پته نه کوي امام احمد صاحب دا مسلک نه دی هغه صدقو کې وایي ما هغه دانې به ورکړي نو دلته یو سړي دکاندارانو دا دانې ځان سره روجي غنم بل نو خلک یې والي نه فقیر لی ورکړي نه فقیر سره ډېرې جمع شي هغه یې راوړي بیا په دوکاندار یې خرڅوي هغه ته په نیم قیمت علي نو چې ته په کم قیمت دکاندار نه علي خو که دا پیسې د فقیر له ورکوي نو فایده وکړه نه د چا په زکات ورکولو کې اوس عبادت غیر معقول المعنا خو نه دی او مقصد دفع د حاجت د فقیر ده
تو ګوره یو طالب له 20 منه غنم ورکړي په 20 منه غنم څه کوي د هغې په ځای روپۍ ورکړه چې هغه غنم خرڅوي خو ارزان به خرڅوي. البته قربانو کې او په هدایا د حرمو کې تبدیلي نه کېږي. حرم له چې کوم یعنی حج او عمره کې در باندې څه لازمیږي هغې قیمت ته ادا کېږي یا قربانو کې او باقي ټولو اموالو کې بدل کېږي. درې کسان یاد کړل چې دوی زکات رانه کوي او خالد دی وی هغه سره څه دي هغه خو زغرې او سامانونه د خدای په لار کې وقف کړي دي د استدلال بالنظیر دی نو سامان د تورو او دغه کې چې د خدای په نوم وقف کولی شي نو په زکات کې هم ورکولی شي. ادراس غره هغه سره یې څه نشته چې څه دي ورسره خو د جهاد دپاره وقف دی هغه نه اوس شی غواړی نو چې وقف یې د خدای په نوم راغله نو زکات کې هم ورکول راغلی. او حضور مبارک زنانو ته وایي خیراتو کې اگر چې د خپلو کالو نه دی ورته ونه وایي چې دا هغه شي نه به خیرات کوئ چې کوم شي تاسو سره وایي که کالي پکې ورکوئ نو هم خیر دی نو جنس یې بدل ورته یاد فلم یستثن صدقة العبد من غیرها حضور ته استثناء ونه کړه وجعلت المرأة تلقي خرسها چاواله ورغدول وسخام او شامیلونه ولم يخص ذهب والفضة من العروض دې پکېونه وی چې د سرو نصر راکې او د سپینو سپین راکې او د سامان نه سامان راکې بلکې وی راکې که د سرو سپینو نه یو په عوض د بل شي کې هم. دا یو حدیث بیانوي حضور چې ابوبکر له زکات دغه لیکه وی که چا سره دانی نو دا دې درکړي که بنت مخاض نه نو دا دې درکړي که بنت مخاض سره بل څه زیاتي لازمې ده نو ګډې دې پکې درکړي نو دا بدل شو که نه شو که چا سره بنت مخاض او دو سره نی او بنت لبونی نو بنت لبون دې ته والی او مصدق بوله 100 روپۍ واپس ورکړي هغه وخت کې 100 روپۍ او 2 ګډې برابر وي. او که چا سره بنت مخاض وي او د باندې ابن لبون لازمي ابن لبون مساوي د بنت مخاض سره اما برابر. بیا حضور چې خطبه ویله په حج کې وی جوړې زنان او په اختر کې زنانو ته وایي وی هلکه صدقه وکړي دا ضرور نه ده چې صدقه دی زکات دی خو بیا هم صدقه عامه په لفظ کې زکات هم راځي او صدقه نفلي هم راځي نو حضور مبارک وی راوړی صدقه بس بکن ماره نه ورکولی شي زکات رول نه ورکولی شي به نشي ورکولی اگر چې جدی واده شي. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب لا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمعين. متفرق مال بجمع کولی نشي او مجتمع مال بمفرق کولی نشي. دا د مسئلې د خلطې سره تعلق لري. ما ته ترمذی کې دا تفصیل ویلو اجمالا اعاده دار چې خلطه دوه قسمه ده یو ته خلطه د جوار وي بل ته خلطه د شیوع وي. خلطه د جوار دی ته چې د دو کسانو یا د درو اموال د یو جنس نه په یو ځای سري په یو ځای شپه تېری یو راعي وي یو یې ګودر وي 5 شرط اتفاقا دی نو دا درې واړه امامان وي د هغې زکات به یو وي او چې په خلطه د جوار کې هغې د یو زکات قایله دی نو خلطه د شیو کې خو من باب اولا قایله دی. خلطه د شیو دی ته وي چې مال شریکي پلار نه پاتې یا په مشترکه پیسو نو دلته خلطه د عیانو نو هغې خلطه د جوار او خلطه د عیانو دواړه مؤثره ګڼي په وحدت د زکات کې. زکات به یو اخیستې کېږي لکه 3 کسانې د یو کس 40 ګړي د بل په یو ځای سري نو یوه ګډه پکې راځي. بیا امام مالک صاحب یو شرط وایي چې هر یو شریک مجاور مالک حساب وي نو که یو مالک د نصاب نی په هغه نه راځي او دا دواړه امامان دا شرط نه وایي ایوي که 40 ګړي او د 40 نفرې هم به پکې یو راځي. امام ابو حنیفه نه خلطه د جوار مؤثره ګڼي
نو خلطه د شیوع مؤثره ګڼي. اگر چې مشهوره دا ده چې خلطه د جوار مؤثره نه ګڼي، خلطه د شیوع ګڼي، خو دواړه مؤثر نه دي. زمونږ په مذهب کې ممالک ته کتی شي او مال ته به کتی شي. نو دا حدیث دواړو سره تعلق لري. هغوی وایي مجتمع مال به متفرق کېږي نه، چې په یو ځای سري نو بس زکات بتیلی لکه څلوېښت ګړي، نو ته به یې جدا کړې نه چې دا 10 زما دی او 10 زما دی، نه چې مجتمع دی نو متفرق کوې ما. دارنګې متفرق مال یې جمع کوې ما، یو ځای د نصاب نه کمی او بل ځای د نصاب نه کمی، او ته دواړه یو ځای کې چې ماله خو یو زکات راکړي، نو نه به مالک دا کار کوي نه به مصدق دا کار کوي، نه په خلطه د شیوع کې نه په خلطه د جوار. زمونږ په مسلک کې به هم دا کار نه کوي، ځکه چې دا کار یې عبث دی او دوکه ده او ټګي ده. نو که خلطه د شیوع وي که خلطه د جوار وي، هر مالک او هر نصاب په دې احکام نه دي بنا. اوس دوی وایي که مال کې وحدت نه وي نو دا جمله ورپسې به څنګه ده؟ وما كان من خلیتین فإنهما یتراجعان بینهما بالسویة. د دواړو چې یو زکات واغشتی شي نو دوی به یو بل ته حساب باندې رجوع کوي. نو که یو زکات ته نه اغشتی کېدی نو معنا د تراجع سره. مونږ وایو دا لومبۍ جمله دواړو خلطو ته راجع ده، او دا دویمه کې خلیتین نمرات شریکین دي. دوه شریکینی په مال کې په شرکت د شیوع او د عنان سره، نو دوی که حصې دغې فرقی پکې، نو دوی به تراجع علی الحساب کوي. نو دا حدیث خو زمونږ په مسلک منطبق کېږي، ستاسو په مسلک نه، ځکه که خلطه د جوار ته والی نو زکات خو به د یو کس نه لاړ، نو هغه بل به ورته رجوع کوي، د دې دویم خو رجوع ورته حق نشته. زما ګډې معینې دی او ستا، او تاسو به یو زکات ته واغشتی شو، خو د یو طرف نه بالي نو هغه به رجوع کوي په بل صاحب چې ماله پکې راکړه، د هغه د طرفه خو رجوع نشته. او زمونږ په حساب کې د دواړو طرفه رجوع ده چې خلطه د شیوع وي او حصې متفرق وي. لکه د یو سړي 14 شوخان دی او د بل سړي 15 شوخان دی، خو دواړه په خلطه د شیوع کې شریک دي، یعنی په شریکه پیسو یې غشتي دي. یو د 15 برخو مالک دی، بل د 14. نو د 14 حصو نه کېږي بنت لبون، او د 15 حصو نه کېږي بنت مخاص. خو به دواړو نه والي، خو د هغه په بنت لبون کې د 15 واله 15 حصې دي، او د په بنت مخاص کې د 14 واله 14 حصې دي. نو دی به هغه نه 15 حصې پیسې والي، هغه به د ده نه د 14 حصو والي. نو تراجع زمونږ په صورت کې راځي، د دوی په صورت کې خو تراجع د یو جانب نه راځي د بل نه. حال دا چې تراجع مفاعله دا د دواړو جانبونه په خبره پیش. اوس دی یو قول نقل کوي، طاووس او عطا وایي اذا علم الخلیطان مالهما فلا اجمع مالهما. د هر مال چې متمیز وي نو مال یې نه جمع کېږي، یعنې دوی د خلطې د جوار نه دی قایله. وقال سفیان هم وی لا تجب حتی یتم لهذا 40 شاة لهذا 40 شاة. په هر یو علی زکات لازمیږي چې هر یو مالک ته نصابي. د سفیان په کلام کې دوه احتمال دي. اول دا چې د موافقت د مالک سره کوي، امام مالک چې اول به هر یو صاحب د نصابي، آخر کې به زکات یو کېږي. او دام د چې امام ابو حنیفه سره مطابقت کوي چې هر یو سړی او د هغه نصاب، نه په اول کې شرکت شته نه په آخر کې په زکات. خو د خارج نه معلومه ده چې د سفیان مسلک د امام ابو حنیفه دی. نو سفیان هم د دې قائله دی چې د هر مال جدای نو مالک پیشه او مالک پیشه شرکت لیس اعتبار نشته. امام بخاری د خلطې اعتبار نه دی کړی، نه د خلطې د شیوع او نه د خلطې د شرکت، ځکه چې د کوم جانب خوښ کې د هغه جانب علما اقوال نقل کوي. نو طاووس، عطا او سفیان دا درې واړه وایي چې د هر چا مال متمیز وي، جدا وي، صاحب د نصاب وي، نو هغه پیشه او نصاب یې پیشه. مونږ هیڅ قسمه شرکت لره
اس قسم اختلاط له اعتبار نه وایو په وحدت د زکات کې، ځکه زکات په مالک لازمیږي د طرف د سارون. هو دا حدیث زکات دی بلو کې یو فرق دی او جګړه چې شپږو شلو توخانو رسیږي، نو زمونږ مسلک دا دی چې د سر نه به بیا شروع کې، یعنی پنځو کې یوه ګډه، لسو کې دوه ګډې، دریو کې پنځلسو کې درې ګډې، بیا به اربعینیات او خمسینیات ته چې ورسېږي. او دوی عادت استیناف نه وی، نو درې قوله دي پکې. یو مسلک دا دی چې د سر نه به شروع کې، دا د امام ابو حنیفه قول دی. دویم قول د دریو امامانو دی چې شپږو شلو نه پس بیا حساب د اربعینیاتو د خمسینیاتو، اربعینیاتو کې بنت لبون او په خمسینیاتو کې حقه. او دریم مسلک د ابن جریر طبری دی چې د مزکی اختیار دی په دواړو کې، استیناف کوي او که حساب د اربعینیات او خمسینیاتو کوي. دا دواړه راغلي دي په احادیثو کې. مړه شي د هجرت معامله ډېره سخته ده. بحار بحره کلو ته وایي، کوه خپل عملونه د کلو نه لرې، یعنې په ځنګلو کې اوسېږي. کچا باندې بنت مخاز لازمیږي لکه پنځیش توخان، او د سره بنت مخاز نه، د سره بنت لبون وي. نو بنت لبون او بنت مخاز کې هغه وخت کې د دوه ګډو فرق و، نو مصدق په دوه ګډې ورکړي د خپل طرف، یا پچا بنت لبون لازمیږي او د سره بنت مخاز وي، نو مالک به ور سره دوه ګډې زیاتې ورکړي. هغه وخت کې دغه تفاوت بین القیمتینو. او که بنت لبون پسې ابن لبونو، نو ابن لبون او بنت مخاز په قیمت کې یو شان حسابېږي، یې کې دوه ګډې نشته. کله درو کالو ته وایي چې څلورم کې خپئ، او جزعه د څلورو کالو ته وایي چې پنځم کې خپئ. عربو کې به سهیل ستوري چې راوخته که نه، په دې به د سارو کالونه برابرول. ابو داود کې به دله راشي انشاءالله. نو چې کوم موسمي اوښانې په موسم بچي راوړي، نو د هغې ټول کلونه بدل شي بغیر د حباع نه. حباع هغه څاروي ته وایي چې بې موسمه پیدا د څارو خپل موسمي، هغه وخت کې دوی کې بوی پیدا شي په دې ښځو کې، او نارینه پې خېږي. هغه وخت کې قیمت او تفاوت اوس په د دې زمانې په حساب د ګډو چیلو په زکات اتفاق دی. څلوېښتو کې یوه ده، بیا شپږو شلو پورې یوه ده، چې یوې نه شپږو شلو نه یوه زیاته شي نو بیا دوه دی، تر یو کم 300 پورې، یو کم 400 پورې، 300 پورې نو بیا دوه دي، او چې 300 شي نو بیا درې دي. بیا د سلو حساب دی، 300 کې درې ګډې، 400 کې 400 ګډې. دا عبدالله انصاری چې هرات کې خخت ما ته دا ښکاري، دا عبدالله انصاری دی، د حضرت انس صاحب اولاد کې دی. هلته م لیدلی که نه هرات کې لوی زیارت دی، او دا خلک وله ورسي عبدالله انصاری سم، ځکه هرات او دا علاقې د علم مرکز سم. که یو مسلمان نه د دې مطابق زکات غوښتی شو ورده کی، او که د دې نه زیات یې غوښتی شو نه دی ورکوي. خط الجمل مانا د خطو د سام قابله چې قشي نو سام پخیږي درو کالو شي. قائمتی قید تا گوره کنه گڑی چیلے پا اکثر کال کے مفت گیا خری اغی که ده
صائمه سریدون کی او چې کور پاندې کور ولاړی ته ولا په بیا غیا راوړي هغه کې زکات دی مال ته ساروی درې قسم ویلو یاد لاره یو د تجارت نو دا هغه دا نصاب نه دی هغه په پیسو پسې دی راس المال ته به ګوره به د 22 غیا چې خوري هغه زکات نشته دریم د سریدون کې د توالد تناسل لپاره هدا کې زکات ته خدا ضرور ده چې د کال په اکثر ایسا کې مفت غیا خوري الله اره قصبینو ضرورت وي دا وارق نه جوړ ده زوړ ساروی بنا لی نه به مالک ور کوي نه به دیلی ولا ذات عوار نعم جن ولا تیس نر کاند الا ما شاء المصدق مگر که د مزکی خوخی یعنی هغه په دې کې فایده غني الکه دا روم ساروی را کا خدا غټ ځکه دې طالبانو لالو نو بل ورده کی انکه مزکی هغه کې خیر غني عیب جنې خو خیری پکې د فقیرانو نو خیر امام بخاری ناشنا خبره کوي دې د ظاهر د حدیث پسې دي چې ابو بکر وې ک انا قران من کوم بیت علم نو انا شرلوکیم په زکات کې کیږي او ټول فقها وینا ابو بکر صاحب دا مبالغه ویلې ده ذکر د انا په قالم راغله به خو قالم په زکات کې راواکا انا شرلوکی ته وې د سلو میاش البته زموږ مذهب کې یو صورت شته چې زکات سلوي ګډه کال کی پورا شو خو چې زکات وخت شو هغه غټه مړې شو بچی پاتې شو نو بچي ورکول شي او چې ټول بچی نو به پکې نشته د سرنا ابو بکر وی قسم دې ک انا خرانه من کې نو به زمانہ نو دا انا هغه مبالغه تن ویلې ده ها کچې لوکي رانه من کې چې لوکي په زکات کې نه او حسابيږي پسر حسابيږي زکات کې وینه ورکړي لکه خانم راغله انا زکات کې به قیمتي مال نه لري سردار ګډه ونه لنه سردار وا چې سر کې روانه ای رګړو او مذکر راشي ورته وي مال دا قیمتي را کنه درمیانه باندې الله د پینځو زود فریدون کو خانو نکم کی زکات نشته الله زود دفته وي وجد من دونهم امراتين تزودان قال ما خطبكما قال تعالى نسفيه حتى يسترع دا فقر د فقیر ځکه ورته زود وي یې خلک شړي ځنګل ته د سران د پاره زود نه زود تر دې په معنا رفاعل یا د مفعول الله کې اتفاق ده ډېر شو کې یو څه دې کالنه او چې سلوي شنو د کالنه دې پکې نه راو خزه پکې برابر دي سخیوي کسخیوي دا غو د مې خو کوم یو مې په عربو کې نه مې نو مې نه راغله اوس هم نشته عربو مصر کې شته شام کې نشته او په سعودي عربو کې اماراتو کې مې نشته واره میخ د غبو په زینو کې چې کوم دې ډېر وبي او ګرم ملک شام دا نه پیدا معنی دا نه هدا زه دې نه پیژنم دا څه سړی یعنی مال دې را نشي قیامت پرد د حاشین او سوالا د خلا عارفنا زه دې نه پیژنم هغه سړی چې راشي مال او وای په ست باندې ولاړی او وای چغي وای اما تو راش اخلاص میں کذو امتحان شم خلاص مولے لها خوار اس خوار پسلا قرآن شریف کے لئے فاخرج لهم اجل جسد له خوار سوچ پارا سام پارا کے لئے خوار آواز دبا ویقال جعار یجعرون پسلا یجعرون یرفعون اصواتهم کما تجعر البقرہ ما خلطبیلی و عربی وسیع جبرا ودار حیوان دا آواز جدا نم دے خوار یعار نباح زئیر حدیر ولو خراس صورت دا سے جوڑے گی چا دیرے پا شکل با پی گرزی
نو چې یو ختمیږي بل سر ورته را رسېدلی داسې به نه ځي داسې به پې ګرځي نو چې آخر ختمیږي اول به را رسېدلی په خپل ولانو زکات ثواب زیات ځکه دوه ثوابه دي پکې وی ام قرابت ته ام صدقه ده ام صله رحمي ده ام او قرابت مولدنی یعنی نستا اصولی نستا فروعی نه د پلار نیکه قر نیکور نیکی نه د مور نیای او نه د نسا نسی رونا خویندی ترونا ماماگان دا خواه اول بر اشتدارانو که گوره او بعض فقها زمون لگی چې سړي اشتدارانو کې غریب وي او د بل چاله زکات ورکوي نو دا یاره ده چې قبول نشي او دا مثال کې چې کوم حدیث مبارک ته دا د وقف صورت ته زکات نه دی ځکه د باغ وقف کنه باغ ته زکات نه خو د استدلال بالجنس کوي چې وقف قارب ته کېږي نو زکات هم پې کېږي او ابو طلحه وویل زه دا باغ ټول خیرات کوم د خدای په نوم صاحب ستا له اختیار در کوم نو حضور ډېر خوشحاله شو ما ستا اختیار قبول که خو دې تا ته واپس در کوم ته خپل ولانو له ورکړه نو ابی ابن کعب او حسان ابن ثابت له ورکړه حسان ورسره په شپږم نیکه شریک دی او ابی ورسره څلورم حضور خوشحاله شو مال رائحون ویل دی یا مال رائجون ویل دی یا مال رابحون او حدثنا ابن ابي مريم دام صدقه امرخه زکات نو ځکه حضور مبارک د اختر پر ورځ زنانو ته وی صدقه وکړي نو زکات خو نو وی دغه چرانه زینب خضر مسعود حضور مبارک لراله تنبه وړدوله وی څوک ته وی زینب وی کومه زینب ده وی د ابن مسعود شده زینب نومونه ډیر دي زینب عربی کې سربې ښځې ته وایي خډلی اجازت ورته وکړي وی صاحب نن تا حکم د صدقات وکړو او ما سره کالي ما دا خیرات کوم ابن مسعود راته وایي ما له یې راکړه او زما بچو له راکړه د بلې ښځې نه ستا ثواب به ډېر وشي نو صاحب کېږي ما هغه ټیک ویلی دی ابن مسعود صحیح ویلی دی او دا صدقات عامه دي ښه زکات په خاوند نه کېږي ځکه کالي ټول خیرات کوم هغې کې خو زکات خو خاص مالي او نصاب وي پکې